جهان مننه چې تاسو په دې سخت وخت کې په دې ګمبیر حالات کې زمونږ د سیلاب زدګانو د کلی او د حال احوال پښتنه کو دا غي د مرستې د پارتا او ساز سامان او هر یو سیز روړو خو د ټولو نه مخکې به ستاسو تعارفي خبره به هم وکړم چې تاسو د کوم ځای یي او د کوم ځای نه یي. زمونږ دا ملګري د پورم ایجنسۍ پاره چینار سره اوسیدونکي دي او دلته کې دا د مرکزي انجمن حسینیه سیکټري عنایت علي توري پیش امام فدا حسین مظاهری او آغا اخلاق حسین شریعتی آغا اقبال حسن او داغی دوستان ټول ما سره دلته په دې محفل کې ناست دي. زه پیر نعیم الله د ګنډیرو د وساطت د ناظم نیاز علی شاه سره په تعلق سره او د دې په مرستې سره زمونږ د کلیوالو د مدد دپاره دا خلک راغلي دي. د کورم ایجنسۍ دپاره چینار نه تقریبا 850 کیلومیټر مزل کول او بیا د ګرمې موسم او بیا دومره کټن حالات او بیا په داسې دا د مسلمانۍ او د انسانیت هغه یو احساس راوستي دا ملګري ګنی زمونږ په علاقو کې یا د هغوی په علاقو کې چې کوم تضاد او د نظریې کوم اختلافات چلیږي نو زما په خیال دا یو بهترین میسج دی عالم اسلام ته ولې نه چې مونږ ټول یو موټی شو او ټول یو مسلمان شو او ټول د یوې کلمې تابعدار شو او د آقای نامدار د محمد عربي امتیان مونږ ټول د مخکې نه یو نو زما په خیال د دې نه به ښه خبره بله نه وي. ستاسو دا راتګ دې مبارک وي ستاسو دا ته مونږ هرکلی وایو او ستاسو د مرستې خو مونږ سره الفاظ نشته چې په کومو الفاظو کې مونږ ستاسو شکریا ادا کړو. حقیقت خبره دا ده چې حالات کټن دي مهنګۍ ډېره زیاته ده خلک بې روزګاره دي خلک بې کوره دي بچی نه هر دي میاندې وږې خویندې تږې حالات ګمبیر روزګار نشته او په داسې نش حالات کې په داسې کټن حالات کې ستاسو دا یو اقدام د امن نه بلکې د محبت د پاره یو اهم ذریعه ده. دا د امن د محبت او د بیچاره د پاره اهل سنت والجماعت ته زمونږ د وروڼو یو تحفه ده. دا مونږ ته یو پیغام راکوي چې مونږ ټول مسلمانان یو مونږ ټول د یوې کلمې وروڼه یو مونږ ټول د آدم او د هوا اولاد یو مونږ ټول د قرآن منونکي یو مونږ ټول د رسالت منونکي یو په مونږ کې زه او ته نش یو. لہذا دا خبره دا میسج د هر سړی په خپل زړه کې په خپلو مزغو کې واچي چې حقیقت دی چې مونږ ټول مسلمانان یو او د یو بل په کار به راځو. که چېرې تاسو په دنیا په تاریخ باندې وګورئ نو سپي به چېرې په خوله کې بل سپي له هډوکي نه وړي چې ته وږې شوې دا ته واله وخوره. خر به چېرې د بل خر نه وزن نه یې اغوستي چې یاره ته ستړی شوې دا بوج په تا سوا دې راکړه چې دا زه واخلم. نه نه دا فطرت صرف د انسان دی او دا فطرت بیا په انسانانو کې د مسلمان دی او دا مسلمان ته خودلې چا دی په دې کې قربانۍ د چا دي دې کې دا ذکر تذکره د چا ده دا مونږ ته د چا نه رارسېدلې ده. یقینا چې دا مونږ ته د اهل بیتو نه رارسېدلې ده دا د اهل بیتو د محبت نه رارسېدلې ده دا د هغوی د بیچارې نه رارسېدلې ده. ما پخپله په کورم ایجنسۍ پاره چینار کې خړپوسی کړي دي بچپن مې تیر کړی دی د خپلې زندګۍ قیمتي وخت مې تیر کړی دی. الحمدلله نن چې زه پیر نعیم الله یم دا د کورم ایجنسۍ پاره چینار په ما باندې ډېر لوی احسان دی. نن چې ما 43 ممالک پیژني ما سره تعلق او دعا سلام ساتي یقینا چې دا زما د کورم ایجنسۍ چې کوم استادانو نن خو ذله کورم دا خو هغه وخت کې کورم ایجنسۍ وه. ما زه نن به څنګه د قاری معلم انور علی کلندری تذکره نه کوم زه به نن څنګه د محمد عباس پیر تذکره نه کوم زه به نن څنګه د لیاقت علی توري تذکره نه کوم زه به نن څنګه د هغه رونو مینه نه ستایم کوم چې په دې دومره سخت حالاتو کې د لوږې تندې په حالاتو کې د کربلا یو میدان جوړ شوی دی په داسې حالاتو کې نن هغوی زما د رونو سره زما د کلیوالو سره زما د مینوالو سره زما د مرستیانو سره الحمدلله هغوی نن اوږه په اوږه ولاړ دي او د خپل وس استطاعت نه زیات کوشش کړی دی چې مونږ دوی ته جوړه جامه پیزار هر یو څیز ور ورسو. نو مونږ سره خو الفاظ نشته چې ستاسو شکریا ادا کړو. یو جهان مننه مولا علی مو ګل کا رب کائنات مو ګل کا نور دته زه سو یو.